بسم الله الرحمن الرحيم. نوع آخر منها بل نوع من الجملة الاسمية وهو ما دخل عليها لا. د جمله اسمیه نه چې په دې باندې داخل شوی وي لا. نو په دې جمله اسمیه کې چې دا لا داخل شوی دی دینه مراد بسی شوی او دا لا کامله ده. دا لا چې دا د نفي جنس ته پر راځي، نفي د کمال لپاره. یعنی په دې کې به موږ داسې نه وایو چې لا ایمان لمن لا امانت له، هغه کې ایمان نشته چې چاله را امانت نه وي. نو دلته المراد نفي الکمال، و دلته نه مراد د نفي د کمال ده. یعنی مونږ به داسې معنا کوو چې لا ایمان کامل ایمان نشته لمن د هغه چا دپاره لا امانت له چې نوي امانت هغه لره. نو ځان نه به مونږ معتزله یا خوارج نه جوړو چې په ګناه کبیره باندې مونږ مسلمانان به کافران کوو. یقینا د وعده خلاف دا ګناه ده. قرآن عظیم شان کې رب العالمین فرمای ان العهد کان مسئولا، چې کم وعده دا د بدتانس تپوس کولی شي خو مونږ به ورته کافر نه وایو. نو معنا به داسې کو لا ایمان کامل ایمان نشته لمن د هغه چا دپاره لا امانت له چې نوي امانت هغه لره، ولا دین او نشته د کامل دین لمن د هغه چا دپاره لا عهد له چې نوي وعده دلره پوره کول. یعنی نوی وعده پوره کول دلره چې وعده نه پوره کوي، غدر کوي په دې وعده کې. لا حلیمه نه دی صبر کوونکې الا مگر دی ذو عثرة خاوند لغزش، چې دینه خطا شوی وي نو دا بیا صبر کوونکی دی. نو چې کله یو کس نه یو خطا وشي نو د په مخ کې بل څوک خطا وکړي نو بیا په دې باندې صبر کوي دا، او که نه دنه دا خطا نه وي شوي بل چا نه وشي نو د په مخ کې نو دا بیا غوسه کېږي. نو فرمایي چې لا حلیم نه وي صبر کوونکی الا مگر ذو عثرة خاوند لغزش. ولا حکیمه نه دی حکیم الا مگر د ذو تجربه خاوند تجربه. په مفید الطالبین کې هم یو معقوله راځي، هلته فرمایي چې سل المجرب ولا تسل الحکیم. وی تاسې د تجربه کار نه تپوس کوئ، د حکیم نه مه کوئ، ځکه چې حکیم چې وي هغه حکمت ویلی وي، تجربه کار باندې دا شی دا تیر شوی وي، هغه عقلمند شوی وي. او بل حدیث شریف کې راځي لا یلدغ المرء من جحر واحد مرتين. وی مومن چې دی د یو سیرې نه دوه ځل هغه نه چیچل کیږي، ځکه چې یو کس باندې یو شی تیر شي، یعنی یو شی پې تیر شي، یو غلطي وکړي نو بیا دوباره نه کوي. نو ولا حکیمه نه دی حکیم الا مگر ذو تجربه خاوند تجربه. لا عقل نه دی عقل کالتدبیر پشان د تدبیر سوچ. لا عقل کالتدبیر نه دی عقل پشان د منصوبی. ولا ورع او نه دی پریز ولا ورع نه دی تقوا کالکف پشان د بندولو. اوس دا ورع چې دا علما فرمایي د دې په معنا کې بعضی چې دی فرق کوي چې تقوا او پرهیز، مگر بعضی علما تقوا او ورع کې فرق قائل دي چې هغه دا دی چې فرمایي تقوا دې ته وایي چې د حرام شیز نه اجتناب وشي، او ورع دې ته وایي چې یو سړی د داسې شیز نه اجتناب وکړي، یعنی د مکروهاتو نه چې د دې شي نه اجتناب وکړي، یعنی داسې مشتبهه شیزونه وي د هغې نه هم اجتناب وکړي. او دلته وفرمایي چې کلکف په شان د بندید. نو د دې معنا داسې ده
چې کف په معنا کې چې دا احتیاط کول دي او ورع او دې کې څه فرق نشته. نو بعضې علما دواړه وایي چې دا دواړه چې دي مترادف دي، خو مګر بعضې علما په دې دواړو کې فرق کوي. بهرحال نو ولا ورع نه دی تقوا کلکفی پشانده بندیدو ولا حسب او نه دی حسب که حسن الخلق پشانده د خسته اخلاق، یعنی خاندانی شرافت چې دی خاندانی شرافت دا د خسته اخلاقو برابر نه دی. یو کس که هر څومره خسته خاندان سره تعلق سادي اخلاق ټیک نه دي نو دا ور سره برابر نه دی. ځکه قرآن عظیم الشان کې دا مضمون ذکر دی. هلته فرمایي چې شرافت په دې باندې نه دی چې ته یعنی یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر، وی پتاسو کې عزتمن څوک دی تقوادار دی. نو تقوادار به هغه وي چې د ګناهونو نه ځان ساتي او اخلاق ښکلي ولري. بهرحال لا اطاعت نشته لمخلوق د مخلوق دپاره فی معصیت الخالق په نافرمانۍ د خالق کې، یعنی د خلکو په خاطر به د رب العالمین نافرمانی نه کې نو دا جایز نه دی. نو لا طاعت لمخلوق طاعت نشته د پاره د مخلوق فی معصیت الخالق په نافرمانی د خالق رب العالمین کې. لا سرورت نشته. دلته فرمایي چې ترک النکاح فی الاسلام لیس السرورة من اخلاق المسلمین بل هو فعل الرهبان والسرورة ايضا الذي لم يحوج. سرورت دی ته وایي چې ته نکاح پرېږدې، وایي دا په اسلام کې نشته، دا د اخلاق د مسلمانانو نه دي، ځکه دا کار د دغه رهبانو دي او همدغه رنګې حج نه کول، نو دا په اسلام کې نشته. نو لا سرورت نشته فی الاسلام په اسلام کې، یعنی حج پرېږدې او نکاح پرېږدې نو دا په اسلام کې نشته دی. لا باسه سباق نشته بالغنا په مالدارۍ کې لمن اتق الله د پاره د هغه چې هغه یریږي د الله عز وجل نه، یعنی په مال کې څه خبره نشته دی. لا باسه څه خبره نشته بالغنا په مالدارۍ کې چې ته مالدار شي. لمن اتق الله عز وجل د هغه چا د پاره چې هغه یریږي د الله تعالی نه. نو په مالدارۍ کې خو څه خبره نشته، هسې نه چې ته مالداره شي د رب العالمین نافرمانه شي، نو دلته لګي یره شته. او که مالداره مې د رب العالمین نه یریږي ګناهونه نه کې نو بیا څه خبره نشته دی. اوس الجملة الاسمیه التي دخلت عليها اوس الته غلاو نو دلته هغه جمله چې په هغه باندې حرف د ان داخل وي. نو ان دلته مونږ وایو بعضی ان من البیان لسحرا، ان بشک من البیان بعضی د بیان نه لسحرا خامخه سحر وي، یعنی د سحر اثر وي. د حدیث شانی ورود څه داسې دی چې یو جماعت د بنو تمیم رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو چې په دې کې دو شخص وو ډیر په فصاحت او بلاغت سره خپل اوصاف فضایل بیان کړ او د دوی په دې تقریر باندې خلکو تعجب وکړو. نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په دې دوران کې دا وفرمایل نو ان من البیان لسحرا، بعضی د بیان نه خامخه سحر وي. ان من الشعر حکمتا، یقینا بعضی شعر چې دی په دې کې حکمت وي، بعضی شعرونه چې وي په دې کې حکمت وي. ان من العلم، بشک بعضی د علم نه جهلا جهل وي،
اوس علم خو شیشو نو جهل کیږي نه، نو دلته نه څه مراد دی؟ نو تشریح کې علما فرمایي چې د دوه مطلب دي. دوه مطلب دي. فرمایي چې یو داسې علم وي چې هغه اړو په کار نه راځي، لکه دا نجومیان چې وي دا علم کوي، نو دا علم چې دی دا یقینا جهل دی. او که قرآن او حدیث وي نو بیا هغه صحیح دی. یعنی بعضی خلک کوي کنه دا نور علمونه کوي، نجوم وغیره داسې علمونه، رمل او داسې، نو دا یقینا بیا جهل دی. او امام غزالی رحم الله فرمایي چې کم کس علم حاصل کی هغه نه مخکې دا خبره به دا کوي چې زه دا علم حاصلوم، نو دا څه دپاره حاصلوم؟ هسې نمایش دپاره که نه؟ او که دې دپاره حاصلولو چې فخر پې وکړي، نمایش وکړي، نو بیا امام غزالی رحم الله فرمایي سره د علم نه دا جاهل دی. بهرحال مخکې حدیث شریف وَإِنَّ او بشک من القول، بعضی د قولنا عیالا دا وبالوي. وَإِنَّ من القول او بعضی د خبرونه عیالا دا وبالوي. مطلب د حدیث دا دی چې کله د خلینا قصدن یو کس دروغ وباسي، قصدن دروغ وباسي، دا په دې باندې وبال شو. یو محاوره هم دا په پښتو اردو کې وی اول سوچ کوه بیا خبره کوه، اول سوچ کوه. نو بعضی خبرې چې وي دا پتا باندې بیا وبال وي، نو سوچ او فکر سره خبرې کول پکار دي. داسې نه چې بس په یو مخه خوشی یو بس دروغ او رښتیا وي، نو دا خو پتا باندې بیا وبال وي کنه. ان بشک یسیر الریاء، یسیر الریاء لږ ریا، شرکن دا شرک دی، لږ ریا هم دا شرک دی. د ریاکاری چې دی یو څو علامات دي. حضرت علی رضی الله عنه مبارک فرمایي چې د ریاکاری 3 علامات دي. فرمایي چې اول چې کله یوازې شي چې وي هغه بیا سست وي او د خلکو په مخ کې ډیر چست وي، نو دا اولنې د ریا په هر یو عمل کې چې وي. او دویم دا چې کله د یو نیک عمل کوي او د تعریف وکړي شي، نو دا په هغه عمل کې نورم ځان خکی، نو دویم ریا یعنی علامه دا شو. دریم چې کله د مذمت وکړي شي په یو عمل کې، نو هغه عمل کم شي، نو دا د ریاکاری یو څو علامات دي. الله دې مونږ وساتي. ان السعید یقینا نیکبخت کس هغه دی لمن جنب الفتنه چې هغه څه شی وي لري وي د فتنو نه. ان السعید بشک نیکبخت سړی لمن جنب الفتنه هغه دی چې فتنو نه یو طرف ته شي، چې د فتنو نه یو طرف ته شي. علما فرمای چې د فتنو نه مراد آفات او هغه شیزونه چې د انسان په ذهن او په زړه کې او یا په بدن کې یعنی جسم کې یعنی هغه جسمي مبتلا کیږي په دې داسې غم او خفګان کې. او بعضی علما فرمایي چې فتن نه مراد فاسد او گمراه کن هغه نظریات او باطل هغه فکرونه او نفسیاتی خواهشات او هغه شهوات هغه دی چې د هغې نه ځان محفوظ کی. نو دا سړی یعنی خوشبخته دی چې کم خلق د دې کارونو نه ځان ساتي، د خواهشات او د نفسیات یعنی داسې غلط خواهشاتو نه. نو نیکبخته هغه څوک دی چې هغه ځان وساتي د څه نه؟ د فتنې نه ځان یو سیټ ته کی. ان المستشار بشک مشوره طلب کړي شوی مجبنتون اله د بزدلی ده نه مؤتمنون امانتدار دی. ان المستشار
بېشکه مشوره طلب کړی شوی مؤتمنون دا امانتدار دی. یو کس تانه مشوره وغوښته نو هغه ته ښه مشوره ورکه. نو که هغه خو دې دپاره راغلی ته به ما ته ښه مشوره راکړې نو ته امانتداره یې، امین شه، ریښتینی شه، ښه مشوره ورکه. او مؤمن وایي دې ته چې بل چاته فایده رسوي. او که داسې وي هغه تا ته مشورې ته راغلی وي او ته ورته غلطه مشوره ورکې چې هغه مسلمان ستا مؤمن نور کندې ته پروزي ته نور هم دې که ورکې نو دا د مؤمن صفت نه دی. ان الولد بېشک اولاد مبخلتون زید بزدلی دی. مبخلتون دا سبب د بخل دی. مجبنتون آله د بزدلی دی. نو په دې حدیث شریف کې دو خبرې ذکر شو چې مبخلتون مجبنتون. اول دا چې اولاد دې دپاره د بخل سبب وګرځېږي ځکه چې خپل پلار خپل یعنی زامنو دپاره هر څه کولو ته تیار وي چې د ضرورت پوره شي او مستقبل یې جوړ شي، او کوشش کوي چې پیسه ولله وګټي او چې پیسه ورسره ښه ډېره وي نو دې نه یریږي بس الله په لاره کې هم نه ورکوي او که صدقه مدقه دومره نه کوي. یریږي هسې نه چې دا پیسې مانه یعنی ختم شي. نو دا څه د وجې نه کوي؟ دا د اولاد محبت په دې باندې غالب وي نو ځکه دا کوي. نو یو خبره خو دا شوه. دویم دا چې د اولاد دپاره دې دپاره د بزدلۍ سبب ګرځېږي چې د اولاد محبت د وجې هغه اعلای کلمت الله او د جهاد داسې اهم یو رکن نه هغه یعنی پاتې شوی وي او وایي چې هسې نه چې زه لاړ شم جهاد ته نو زامن به مې پاتې شي. نو ځکه یې دا دوه خبرې وکړي چې ان الولد بېشکه اولاد چې دی مبخلتون یعنی بخل یعنی بخیل جوړی که نه، مجبنتون یعنی بزدل جوړی. دا زیده بخل دی او د زیده بزدلی دی. نو چې کله دی اولاد وي نو خامخه دا دوه صفته راځي او پیسه به هم نه لګي او دومره اهم رکن چې جهاد دی هغه به هم نشي کولی دی اولاد د وجې نه. ان الصدق بېشکه رښتیا طمانینتون اطمینان راولي په زړه کې. و ان الکذب بېشکه دروغ چې دي ریبتون شک یې اچوي. یعنی رښتیا چې کله ووایي نو دا باعث د اطمینان وي او دروغ باعث د اطمینان نه وي. نو په دې حدیث شریف کې یو ضابطه او قاعدې طرف ته اشاره ده. کله چې د یو شیز په کولو کې ستا زړه مطمئن شي نو پوه شه چې دا صحیح دی، او چې کم کار په کولو کې ته شک او داسې نو بس پوه شه چې دا کار صحیح نه دی. ان الله تعالی بېشکه الله تعالی جمیل دی، یحب الجمال او خوښی جمال لره. ان الله تعالی جمیل یحب الجمال. ان لكل شیء بېشکه هر یو شي دپاره شرتن جلدی وي جذبه وي. ولکل او هر یو شرتن جلدی دپاره فترتن سستی وي. نو هر یو شي دپاره جلدی وي او هر یو جلدی دپاره سستی وي. یعنی کل جدید لذیذ، هر یو نوی کار چې وي دا خوندور وي. ان الرزق بېشکه رزق چې دی لا یطلب العبد خامخا طلب کوي بنده لره کما لکه څرنګه یطلبه چې طلب کوي اجله مرګ د لره. یعنی رزق هم انسان بسې داسې لګېدلی وي لکه څرنګه چې مرګ د انسان سره لګېدلی وي. ان الشیطان بېشکه شیطان یجري جاری وي من الانسان په انسان کې
داسې جاری وي مجري الدم لکه څنګه چې جاری وي وینا، نو داسې منډه وي دا شیطان هم. ان لكل امه هر یو ان بشک لكل امه هر یو امت د پاره فتنه ده، وفتنه امتی المال او زما امت د پاره فتنه چې دا هغه مال دی، یعنی ډیر خلک به گمراه کیږي په مال سره. ان بشک اسرع الدعاء زر قبلودون کې دعا اجابت دعوت غائب لغائب، یعنی ډیر زر قبلودون کې دعا چې دا هغه دعا ده چې غایب د غایب د پاره وکي، یعنی زه خبر نه یم ته ماته دعا کې یا زه تا د پاره، نو غایب د غایب د پاره دا دعا ډیر زیات زر قبلیږي. ان الرجل بشک سړی لا يحرم الرزق خامخا محروموي رزق لره بالذنب په ګناه یصيبه چې رسیږي دلره، یعنی که یو کس رزق کې کمی وي نو هغه د خپل اعمالو ته سوچ او فکر وکړي، ځکه قرآن عظیم الشان کې رب العالمین فرمایي ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، و چې څوک اعراض وکړي زما د ذکر نه نو هغه به ژوند تنګ وي، نو چې څوک د ګناهونه کوي نو هغه به رزق تنګ وي. ان بشک نفسا یو نفس لن تمود هرگز نمړ کیږي حتی تر دې تستکمله چې مکمل شي رزقها رزق دا غي لره، یعنی یو کس تر هغه وخت پورې نمړ کیږي تر دې چې هغه رزق مکمل شي. ان الصدقه بشک صدقه لتطفئ خامخا دفقی غضب الرب، یعنی غضب د رب، وتدفع او دفقی میتة السوء یعنی بد مرگ لره. صدقه چې دا د رب العالمین هغه غوسم ختمی او بد مرگ بم پتا باندې ناراضي، بل حدیث شریف کې راځي الصدقه رد البلاء، صدقه چې دا بلاګانی رد کوي، نو چې کم کس صدقه وکي نو په هغه باندې به بد مرګم ناراضي او غضب د رب العالمین هم په دې باندې به نوي.